پاکستان ته د بخښنی نړیوال سازمان د افغان کډوالو په تړاو پرانیستی لیک او خبرداری ورکړی. د بخښنی نړیوال سازمان د پاکستان د لنډمهالی حکومت لومړی وزیر انوارالحق کاکړ ته په یو پرانیستی لیک کې له دغه هیواده د افغان کډوالو د ایستلو پریکړې د لغوه کېدو غوښتنه کړې ده. په دغه لیک کې راغلي چې دغه پریکړه کډوال د بېکورۍ او روغتیایي خدمتونو د نه لاسرسي له ګواښ سره مخ کوي. د بخښنی نړیوال سازمان له پاکستانه غوښتي چې د نړیوالو قوانینو په چوکاټ کې د افغان کډوالو کوربتوب ته دوام ورکړي. د بخښنی نړیوال سازمان د لیک په یوې برخه کې راغلي خپلو نړیوالو ژمنو ته په پام سره ژر تر ژره د کډوالو د اجباري ایستلو پریکړه لغوه کړئ، د افغان کډوالو ځپل او ځورول ودروئ. دا په داسې حال کې ده چې سبا ورځ د هغه نه قانونو کډوالو د ایستلو لپاره د پاکستاني چارواکو ټاکل شوی ضرب الاجل پای ته رسیږي چې په دغه هیواد کې اوسیږي. هغه موضوع چې د افغان کډوالو په هکله یې د ځینو سازمانونو اندېښنې راپارولې دي. د پاکستان په کراچۍ کې د اسلامي مرض سر کونسل عبدالجبار تخری وایي هیله ده چې پاکستان په خپله دغه پریکړه کې نرمښ وښایي چې افغانان وکولی شي د خپل تګ پروګرام په اسانۍ ترسره کړي. له دې سره سره اروپایي ټولنې د پاکستان دغه پریکړې ته په پام سره د ستنېدونکو افغان کډوالو په ستونزو د غور لپاره د کډوالۍ نړیوال سازمان ته 15 میلیونه یورو ځانګړې کړې ده. اروپایي ټولنې په حواله رسنیو کې راغلي اروپایي ټولنې د هغو افغانانو لپاره چې خپل هیواد ته ستنېږي 15 میلیونه یورو ځانګړې کړي دي. موږ غواړو ډاډ ترلاسه کړو چې راستنېدونکي د خوندیتوب احساسوي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د پراختیايي پروګرام رئیس سټیفن رودریګز هم څرګندوي چې موږ هیله من یو چې چارواکي پر دې پریکړه بیا کتنه وکړي، خو له دې سره هم مهاله د هغو کسانو په اړه چې احتمال لري بیرته ستانه شي. د ملګرو ملتونو بنسټونه لکه د کډوالۍ نړیوال سازمان او د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالي کمیشنري له مخکې د هغوی د ملاتړ لپاره کار کوي. د کډوالو د ایستلو پریکړه د بیا کتنې په تړاو د بېلابېلو بنسټونو له پرله پسې غوښتنو سره سره د پاکستان بهرنیو چارو وزارت وایاند دغه هیواد پر مخکني دریز ټینګار کوي. د پاکستان بهرنیو چارو وزارت ویان ممتاز زهرا بلوچ وایي پاکستان څرګنده کړي چې د نومبر په لومړۍ نیټې به زموږ پروګرام په عملي توګه پیل شي او زموږ تمرکز دا دی چې دا کار په سمه توګه ترسره شي او د خلکو په لیک کې کومه ستونزه رامنځته نه شي. دې غاړې ته د راستنېدونکو کډوالو کمیسیون په یوې غونډه کې د اړینو امکاناتو د برابرولو په تړاو غونډه جوړه کړې ده. د اسلامي امارت د ویان مرستیال بلال کریمی په دې هکله څرګندوي چې د ریاست الوزراء اداري مرستیال دغه کمیسیون غونډه جوړه کړي او هغو کمیټو ته چې رامنځته شوي دندې وسپارل او د هغوی کاري سیمې مشخصې شوي چې هغوی به په بیړه د کډوالو د تنظیم په چارو کار وکړي.